سلامي يا خزي هم كشادي بخكري و بيالي راكشي زم مزوري لها جاي باباي اوكي بخيجي او كوركي فيه نيش رخا يا رخو يا رخو نا داتي سارو نو دا بيبا دي پچار راغوختي بي کنا بيبا بي پچار وره دري زامن دي دي دري او دري والا پا اسكي ندي اغا يو پا سرگو باني رون دي ابا دوکان نتلو سنگا او اغا دويب خود دي پا غوگونو باني کون دي اغا ترمي پا چوگو چوگو سنگا بيل چو برش لارش پير وره او اغا دريم خود دي پا جبا باني گونگا دي ابا دوکان دارتا سنگا بيل چو دومرا پير آکا نا رام دي دومرا تغلیر تي سراجتو بازا مره پل کارکاو زوا بیچه و لار شما او دخوارا ام داسی خی یا خدایا تا ده کمی گناه سزا مال را کی دری وارا زامن می گرد وردی یا ربا بیخ و باسا بیخ بنیاد موزا ونه وخی و موندان نوخی خودیم کور روان که مونده نظر ده نلگی ریختیا لون خویی آقا خلق چه وی چلانده دزل پستر گوبانی گوری نو تا مونگ دا دزل پستر گونه شکتی ای خودی ده بیخ و باسا دا تیوم را خوکونه دی نولی دی او زما درات لو کشار نوری چه زان را نبچ که او دی بل تو گورا چین چان پون کون کان کو نو خده دی بی خوب آسا نو دین او خواه چی چینه جبا که دی خبری کولی اوز با دی چین وزیر اعظم زان سرا سکتری کرده او بارا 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 غلی که نه ملو لکه دوران دیوی تصویرم قیری او آوازم نرازی نو چی اوز خده فاکت دا دی وگونو نخلاص کرده او زمان خبری نوری او نه دا ده خبری او نده که دلونده سه کچور ده پاس این مره ده چه تو کورتا تا ده ده جب علاجو که خواه تا لگیر درزی تی پا خدا کنه ما خو پا خدا او تا پا که خبری رو باسی نو زبا خدا تاوی ما کنه چه خوان دی نو خوان دی نو دست شورم جور کرده دست چنده دست شورم جور کرده باپا پناشته جنده پناشته جنده دا خو هغه پخوانی سندرې پسې سندره جوړه شوه هغوی به وي په سړک جنګ دی او تاسو یې په ناشته جنګ دی په ناشته جنګ دی او لوښي کړنګېږي او جونې لاس پې لګوینه او په ناشته جنګ دی جونې لاس پې لګوینه او په ناشته جنګ دی انکل تاسو خو بیا شیری شرمول او سندره خرابول شروع کړو نو څه وکړم زموږ فیصله وکړه مثلا څه فیصله دا فیصله وکړه چې نن به ناشته څوک تیاروي یاره بچې ویم دا ناشتې په ځای نن د نشپاتې حلوا خورې لالا انکل پاپا ولې خورې ولې بچې او ولې لولې یا زموږ فیصله وکړه او یا موږ له بیل بیل نوکر وساته نو څه خوند وکړه ګوره بچې په نن دور کې خاماران نیول ډېر اسان کار دی خو نوکران ساتل اوفو ډېر ګران کار دی وای خې بچو انکل بس زه د کور نور کارونه نشم کولې چې دوی کارونه نشي کولی که نه نو زه به ونه کړم ګوره خورې ته په دې دواړو کې مشرې یو مې لور ده بله مېرمېره ده ته په دې دواړو سره ډېره ګزاره کې ګزار پرې ولې نه کوم چې ګزاره وسره کوم دې زمانه کشران دي او دوی په ما باندې کار کوي په دغ قیدتونو خو تا پسې نن ساعته پورې چارشته رونه لیږله سپین سر دې ټول شروع کړی دی یاره داسې چل دی که نه چې دا نن ناشته بدله زه تیار کړم تاسو بېغه مه کېنئ ځئ څه بېغه مه یختو پسې سر نظمه کلفي جوړه کړې څه
کلپی؟ نه نه اسی دیده میبینی چه کلپی که خمبیرش سا او کنه خا خا مال که مال یاد کنه خودی دو که چه پاپا لیل نوکرانو سازی خودی دو که کنه زچی دو گونگا گونگا بارا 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 بیا بارا چخی موا بارا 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 که من تو ور شو گورا چه چرگی اگای چولی ده کنه ور شو مالی لگه اویا شوا زما یا شیدلی اگای دیر زیادی خوخی چه وی خورو مالا بارا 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 اگای ده تیادون ده چرگی اگای تیادون اگای اگای نستا دی خودی پی خوب از استا پر خبر خود آلو پوی گم نت بگلو آلو تا دا چرک چر توڑی سا با خوکون دی کار را بروزا دا چرک چر توڑی نا جوڑا نا داکتر لے بوزم داکتر لے بوزی که خرس لے بوزی غدا خوشی که چرک خوشی که دا چرک واس یا لکه از ورش آوا گونگا ورش آسه چرگ در ماخلی گیدولو نیوا حالا ده سنور اخپونا ده دو اخپو گیدر نیوالی و تینا مخلاس اکا ده دو اخپو گیدر خلق ویجه ده گیدر سنور اخپیوی ما ده اوریده نیدی نو ده سنور اخپو گیدر نا ده دو اخپو گیدر در تیادو ما ده کنار ورده نیدی ده ده چرگ پتا کری ما ام بیغم شو بزا خوخت ما داولی داولی وی کولا داولی ها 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 زما خیال دی طرز دی خوخ شو هغې اورېدو له راغلې ستا پتنګ زه ناپلیزي شرکم کټوی مې په خاکه ستړي شوم ما ملو ګوینځل زم ستړي شوم مار څخه یو کا زم ستړي شوم څه خوند کو دا دې چرته کنه زه به مستنور ته لاړ شم روټه کار ختم روټه هضم خو پام کوا چې نوکر نه نیسی اول دا راته وایه چې روټه خو او که نوکر پس وګرځم پاپا اول روټه راوړا نوکر څه سبزی خو نه را چې فورن به راوړې انکل نوکر د ماریا خېټې خبرې دي او د اوګل خېټې ضرورت روټه ده بس ټیک ده اول د روټه ماشین پس یوځم لالا خیال کما تنور والا کا سندر شروع نکی کولا ویم نبا دی چرگا پا ٹولا و نبا دربانی ما را باندی کول او نبا مور دا کورا ویشتلو غلی که نی اسی خلی قوزی خبری نیشتا حالا دا
خبره کوم سړی شوم مې لګ دمن کوم یا سړی شوم تاسو د لاسه دا دی تباه و برباد شوم که تاسو داسې کارونه نه کول نو ما به در باندې را باندې کول نه صبر شه صبر وکه ښه م دی چرته کېنم لږ صبر لږ صبر صفا دی سې صفا دی صبر لږ صبر کم دی دلته دلته غلیشه سړیا مړ وو دي جوړ کړی په خبره دی نه پوهېږو چې ته سوې او څه نه وې بس غلیشه مړه بس معاف کړه کنه یار دا ته څه لیونۍ که تا نه خو کوڼه خلې دا پارام ناست دی زه تا څنګه پېکم چې تا نه خیرمار جوړ کړی دی زه بس ته پاسه کور ته ځو بس دمه شوې پاسېږه مړه په بزه وایه سړیا غوږونه دې راله کاڼه که مور خو به غصه نه وي مړه کوړه کوړه یوه ګنټه کې خو به تا پویو یا لکه سیکرټری و سیکرټری جی منیجر صاحب منیجر صاحب چرته ورکوې دا والا یو لسو روپو پکوړې راواخله او یوه ورسره روټۍ راواخله نو دا خو به ته وخورې نو زه به څه کوم ته نن روژه ونیسه ښه درته پته ده چې کاروبار ګډوډ دی نو په تا روټۍ څنګه وخورم سلام علیکم جی وعلیکم السلام دا جی دفتر روزگار دی او جی دا دفتر روزگار دی خو منیجر پکې ناست اوزگار دی د نوکر خوراک په ده بیګار دی ځکه چې په جیب خوار دی بکواس بند کا جی خدمت وای یاره جی زما یو نوکر پکار دی د کور د کار لپاره دې وخت خو دې په خپله نوکرۍ ته تیار دی بکواس مکو تاسو فکر مکوئ جی نوکر به ملو شي تاسو داسې وکئ چې نوکر دپاره یو درخواست ولیکئ هغه درخواست به مونږ نوکر ته مخې ته کیږو او که چېرې هغه درخواست منظور کړو نو مونږ به تاسو ته په ټیلیفون اطلاع درکړو تاسو ټیلیفون نمبر راکړئ داسې وی درخواست او نوکر ته ولې دا د ګیس میټر دی سر چې دومره درخواست ولیکم یاره جی دا زمونږ رولز دي یاره جی څه چلو کې نوکر مې ډېر زر پکار دی یاره جی سفارش به مکم خو زر نیمې روپۍ به مې پرې خرچه راځي د خیر څه دې کې مې رشوت چلی یاره جی تاسو ما ته داسې دفتر وښیئ چې پکې رشوت نه چلی دا واخلې زر روپۍ خو دا نوکر لږ زر راوړېږه ټیک شوه خو داسې چل دی چې د دفتر فیس هم 15000 روپۍ دی هغې کې به مې نیمې پیسې راکوئ ټیک ده دا 2000 روپۍ واخله 3000 روپۍ به د نوکر د راتلو نه پس درکړم ټیک شوه تاسو به ماله خپل ټیلیفون نمبر راکړئ دا واخله زما کار دی به ما ته ټیلیفون وکړې خو منیجر صاحب دا کار چې څومره زر کېږي شي نه دی تاسو فکر مه کوئ سلام علیکم نیکه تا خو ته دروغ ویلې نوکر کم دی سبا به کیسو وبي وقفا چې شپې تر منځې دغه بلانه مه یریږه تر هغه سلو نوټ اندر ته یاد یاد دي دا والا یو به روست کړی چرګ راوړې او سلور به ورسره روټۍ راوړې چې نن یې په مړه ګېډه وخورو
موری جواب دی رانه کو چی تو ولی خفای بخبل قسمت خفای ما چی تاسو طول ٹک ٹاک وی او مزدوریم کولی ناغ بودا پلار ولی پدی عمر که مزدوری لی ولی تلو کوی را پسی غیبتو گناه بم زیادیگی مانا خلی چه مونگ پسی او تا پسی سریا گورا موری ٹک دا چی مونگا گرد وڈیو او گوره مون مزدوری کوله شو غلیشا زی پویوم تاسو با کارو نسی نکوی گوره موری دا ټول خلک چی مزدوری که کنه یا پا اوگا بانه سود سودا وڑی یا پا سر بانه سود سودا وڑی نو دا خو مونگم کوله شو نو که دلتا زما نظر نلگی او سرا تا نخ کاری کنه با دی برا تا لار خی او زبا خیر ده پا اوگا بانه سود سودا وڑا ما و مزدوری کولی کنه زبا محنت کم سه خیر خونه غوارو و پا چه تاسو ده مزدوریه نیه دا منده به زما پا قسمت کلی کلی وی چه رب رازی نظر عظیم نه بابا دا طول کور بوچ خونه چو چه طوله کنه خدا نیم بوچ خو مونگ در سر چه طوله شو کنه بابا مهم بچه چه تاسو ده با مزدوری سوک در کنی یاره بابا چه مزدوره پس یوزه دوزی نو سو خبر باندې زړه سوځي کنه مزدوری به خدای را کی خیر دی ته فکر مکوا چرته بم سوق ځان ته روز ساتي ماذا چل دی؟ ماماو او کم زی؟ مخامخ ناسم کرا نوکری مونگ لراک خیر دی؟ تا سخکاری نه نوکری بسا کوئی خیر دی بس مونگ لکا خکاری و کن خکاری خو مزدوری کولی یو تخکاری نه بلکون دی بلکون گیره نه بس اینگه کار بتا سکوئی ها؟ سوئی او سی خواندو زی سر یا نوکری موکری نشتخ بل کار کوئی سنگا نوکری رکلا بلا والا نخواری بلا مزدوری غواړی آو جی آو جی آو جی مزدوری خو نه نوکری شته نو دا خو نه خبره دې سوي که غلی شه بیا کار خراب شي اوس به دی وایي چې دې کار کوي خو زما یو نوکر په کار نه کنه موږ خو بلوټیټ یو کنه چې درې وو موږ درې واړه نوکری کول غواړو ښه ده راځئ ما سره راځئ ځئ ځئ داسې هلو السلام علیکم جی منیجر خبر کوم جی اگر تاسو د نوکر ویلو کنه جی او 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 نوکر درخواست منظور کو او جی اگر خو جی درې نوکرانو منظور ک هغه ویل چې مونږ به درې وانه کار کو جی بس ټیک تا درې سوچ زما سلور نوکران پکار دی فی الحال خو په دې درېو گزارو کوي سلورم سره بیا ګور جی بس ټیک تا پتا خو مې ته لیکلې ده کنه باغ پته راواله ډېر ښه ده جی زه به دروالم السلام علیکم جی یا لکانو مبارک شه نو کریم په خشوه د خیر سره کټوې په خشوه
کپاره دی پخا شوا اے منیجر صاحب مون با کلا نوکر لیدو نن بن بو زما خو اولنی تنخواه کې به نیمه مال را کوی زکا چې د دفتر فیس خو به ورکوی کنه چې هغه هم ساتي کنه الله به تنخواه ورکوي نیمه بدل هم ورکو او کنه ته دې دا سپیره خوله بنده کړه مړه دوی زه پوهوم یا لکه هلته چې تاسو لاړ شئ نو فی الحال خبرې به نه کوئ دا یو خو قدرتی خبرې نشي کولی او دا بل کوړ دی دی خو یې بیخي اوري نه بس زه به چپې من داسې چل دی که نه پوه شوئ که نه دا په ده څه چل شوی دی د ده مازغه خراب دي مړه په ارام چې سړیا اوري نه بس پرېږده خبره کوي لکه یا نیک بخت و نیک بخت هغه درې واړه د مزدوري او چې تور پورې نښتې وې کاش چې هغوی مزدوري کولی شوې چې هغوی مزدوري کولی شوې ما خو ورپسې چوکه نه وه راغېستې هغې خو په خپله خوښه مزدوري نه تلې دي چېرته ماته لګیې ستا دا جبه هم د چوکې نه کمه نه ده لږ یې نرمه استعماله وه وای تا ته ما څه ویلي دي چې ما پورې ونښتې ولې زه څه شرې شم چې تا پورې ونښتم بس نور را ته زه په دې کور کښې نه کښېنم زه دره مور کره مره ورځم او مور خو دې دا درې په کالونۍ کښې مړه پرته ده هلته مره ورځې ځه سم شه سم شه ښه د مور او پلار د کور مطلب د رونو کره ځم وایم چې داسې خوی دي که نه لاروندانیانې به دې تر ماښامه پورې واپس روشړي خپل کور کښې کښېنه او دوا کوه چې د بچو سر ته مې خدای خیر کړي د تا نه پې زیات زما زړه خوږېږي ولې زما بچي نه دي الله دې ورته خیر کړي راځئ راځئ آغا دے سیب راغو السلام علیکم پخیر علی جی نظر گل ما نظر گل ما جی نوم نے نظر گل لے جی نظر گل سیف دا دا او دا ہا کلا ہا کلا دا نظر گل دی خانو دا نظر گل دی نظر خو ډیر تیز وی نو دا ته چل دی چې د ته بت گیټ حواله کی بالکل گیٹ ور مرغه بم ته دن نه راځي دا چې به خبر شي ولا کنه نه مچم دن نه رانه نو او دا یو چې دی نو دی با د بازار نه سود سودا رې ډیر خطر ورپسې دا پهلوان چې دی نو دی به د کور کار کوي لوخي به وینځي روډۍ به پخوي او د سفې به پوره خیال ساتي بالکل بس ټیک ده زه کور ته دا دواړه بوځم او دی چې دی د ته ګېټ حواله کړه راځئ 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 نظرګل ډېر ټوک مار دی نظرګله چې تا ګېټ کښې کښېنو پلاره تا ته به لا څه ښکاري دسې راځه دسې دلته کښېنه کښېنه ما چېرته کښېنه دلته کښېنه په دې کورسۍ کنه دلته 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 بس کلار کښېنه خپله ډیپټي کوه بېغمه شه بېغ ولا کښېنه نه ماشیم دن نه راشي بېغمه شه ښه بس ټیک شوه زه ورځم لږ نیک سره میلاوېږم او بیا راځه سکتي بس ټیک شوه بالکل چې ټیک شوه زه الله دې مل شه ورده ډېره مننه ډېره مننه خوشحاله اوسې خوشحاله اوسې روبي زلمي زلمي راشه نوکران مې
بازار نے سوچ سودا روڑی کور تھے لکھے اور خوشبانی ورت ہوئے دے بتا بازار کر گئی او دا بل پالوان چی دی نو دی بدرلا دا کور دا کچن کار دی جانی بدلین جی چھے بدل پا گئی کور بدرلا صفا گئی پاپا لوگا پاس ہوکی دا لوگا زبا چی وی بینا خو بڑی ڈیر جا ٹوک مار گئی رازا اے رازا کچن دراز شب رازا کنا شکر دی چیتا دی لانجی نا دی خلاص کرو ما ماما لالا پنا ما یو ضرور پیرا کرو بی بی جی لالا بی بی جی بیگا میں نا خوڑ لے لالا پنا ما کسا دو سا دیکھی گی را کا چرک میرا وسا نشتا اور دا صاحب میں تیری گی نا چوکی دارا بابا علی پاسا تانا دا ملنگ سنگا دا نراغلو ملنگ اولی اولی ہاں دل سی کرا ہاں دل سی کرا اوتے گھر کا ولی زدا کور مالک دا دے ملنگ ملنگ کم دے ملنگ سنگا راغو کم دے ملنگ پاپا ولی کم دے انکل دیبل پالوان تو گورا اے ورشا کمرا صفا کا روٹے افرما دا خسم دیوال دے تم دیوال تا خبری کی غلشا روندا دا ملنگ پزے پا مارا باندی کو دے دے غرق کا دا سوئی دا سخوئی آوری خویا سمنا وے ما خدای دے بے خو بنیاد داغ منی جرو بازی چه دا سیزون ما ترا وصل اوجے اوجے ستاسو دا پارا ماسا نوکر نشتے اوجے مشرا دا خدای خاطر وکا کنا مشرا دا خدای بی خوبا سا ارزی اکی چی دے خوزا با یو خبر تاسو تا کم مونگ تاسو نوکران کریو تاسو مونگ دا دیز دینا نشی ویستے گیر مونگ زو او دا پریس کلب مخ کی کینو مونگ احتجاج کو دری میشتو بولی تاسو مونگ دا دیز دینا نشی وقلے گیری حکومت بیا پویجا او تاسو پویجا از اما پلارا دا حکومت نم خبری نو گورا دا خدای خاطر رو کرده تا مینت کن زاری اتا کن آره باره لی چی دا خپل دی یا لکا دل تا والا غری منیجر خدای دی تباکا آو بلکل آو کن دا خدای خلکا اوه ما بچو اللہ را استی تکرش اوز بیل پخلے کمیلا یو پاکی سام کودر دے پنزل دس دوڑے دا وقت بدی ہوئی اللہ ملچ ماہی کوئی تینو تک میرا ڈھولا میرے رانجنا او میرے رانجنا او میرے رانجنا بن کے دانو تو بم دمانو دیسا ما رول سی اوس پدر تا زخ پن رول جو خیم چی زما سا رول سی سچا لو سو جی داتا مال سنگ نو کرن رہے
لګلې دي ها چاکو تا و تا لاټو پونه ها ننو جی ولې نوکران څنګه همدا سی کنه ها نو مال دې یو لون بل کون او بل ګونګار اوس کې ها دا لون به څوکیداری څنګه کوي دا ګونګې به د بازار نه سودا څنګه وروړي او هغه کونته بټه مامې خواهم او خبره څنګه وري ګوره جی نوکران ما دروستل نور کار اغستل دې ستاسو کار دی منیجر صاحب ټیک وای جی خچا کو نو تی د دې لپاره ساتلې چې دې ټیک وای ښه منیجر نو کار اغستل دې زما کار دی منیجر یو ځله خبره کوي په دویم ځل چا سره خبره نه کوي زم چا سره دویمه خبره نه کوم نوخان اوس بس کو ما سوچ کړی او هغه سوچ سما دا دی چې په دې دریو باندې کم یو کار نشي کولی منیجر دا هغه په زیبم تکړه پوهې نو کار خو دریو باندې نشي کولی نو بیا کړه دا دې دریو باندې په زیبا او ته کار کې زبو ولي کار کوم دا دې خپل کار دی کساته او کلری کې څنګه لري کې هغه پلاران خو دې د قانون نم خبر دي
دا درې سلور میاشتې هغه زما د سټ نه نکې دي. نو بیا د خدای مل شخانو منیجر صاحب راځه چې ځو. زما احوال خو دې ولیدل کنه، اوس به د پولیسو حال خورئ او د 420 پرچه به در باندې کټ کوم. پیش وی کارګا. نه نه چې داسې ونه کې. او که نه خان داسې کې. نو بیا چې څه مې درته ووي داسې به کوې. نو خدای چې چاته پېښه کړي نو ځان دې ورته مېښه کړي. ته به چوری څه پته ولګېدو که نه؟ په ګرځېدو ګرځېدو مې ورپسې خپې ماتې شوې. خو هېڅ پته ونه لګېده. نو بیا زما بچي چېرته لاړو؟ اوس سفر یادونه کې خو ستا د لاسه خو لاړل که نه؟ زما د لاسه زما د لاسه ولې سبا خو ورپسې زړه وچ وي. بس اوس خو به دا دوا کوو چې چېرته په تکلیف کې نه. یا الله زما بچي په خپل امان کې وساتې. یا الله زما بچي خپل کور ته راولي. خدای خبر چې زما بچي به په څه حال کې وي. یا خدایا تا په کوم مصیبت اوړېدلی یم چې کار زه کوم او تنخواه بل اخلي. مصیبت ته نه، مصیبت باندې خو دې مونږ اړولي وو سړیا. ته پس مصیبت یې او دا دې په کور ځای کې په آرام ناست یې. خدای بی خو باسه بې خوتلې چې اوس درته دا چوکه ونیسم. خو بس بدقسمتي زما دا ده چې نظر مې نه لګي او راته ښکارې نه، ځینې اوس مې خوړي نولې. نو قصور مې څه دی چې خوړینې مې؟ نو خوړینوم دې ځکه که نه زه تا نه دا تپوس کوم، ماته به جواب راکړې. زه د څوکیدارۍ قابل وم. خو دې دا مطلب یې تا به چا وژلی ما مړکول هم دی، او چې زه چا وژلی وې نو بس هغه غریب خو بس لاړو باچا شو، ځکه چې زما خو نظر نه لګي. ما به پېژندو څنګه ویم؟ نو اوس چې دې رونیسم نو خلک به وایي ړونده زوبلن رولی وو. ای دانه جر بچه پاسه شبه اکونا دی خبر نوری گوگونگا سلاش بازان سو سودا بارا. ولی ولی خیر خوده زو ولی نورم. پاسه تیم پاسه تا که خوادو سلی توب نیشتا. پاسه پاسه تیم بودک بودک دخان لور دی بچه نه بایا بی بی تایی سه شو آقا ما سینگر لیا داس خولی آوازی دومره مزیدار آوازی پایمال ملک نازیکوال در سر خبری که نو زه درته سندرغاړی ښکارم. نه سندرغاړی نه، خو آواز دې ښکلی دی په ایمان درته یمه که نه. یاره خو اخو سندرې وایي تا د هغې آواز چېرته واورېدو؟ نه آواز خو مونږ هر وخت یې اورېدی شو، خو بسره کتلی نه شم. په ایمان آواز یې ډېر ښکلی دی. ویم دومره ښکلی آواز دی، دومره ښکلی آواز وایم چې ته به پخپله څومره ښکلی. یاره خو خبره ته کوم په ایمان درته یمه، دومره ښکلی آواز دی او دومره ښکلی خندا دی ده چې حد پې تمام. په ایمان درته یم. ما خیال یې جوړ لاړه وشرمېږه. منیجر ته خو خدای والی نو ما به دې خلکو ولې وخې؟ غلی شه مړه، مونږ پسې او ته پسې. چې دا دومره جړا فریاد کوې که نه، نو دا کوڼان ځان سره لګیا کې که نه. که مونږ دې پوهولې شوې نو دا کار به مونږ پخپله کولو. ای کوڼا ته به سره کار کوه شابه. ته بېغمه شه، کار به څنګه نه کوې؟ زه ولاړ یم وته، کار خو به د دې هغه پلار هم کوي. وی خدایا ویم غک شي ته مو سره کار کوه. آو بس یو ګنټه کار پاتې دی، نور ختم نه کړې. ډوله ډوله وانګ کم ځای او غږېږي کم ځای. بالکل بالکل. ای د منیجر بچیا دې ګونګا سره لاړ شه او ورشه بازانې لکه سودا روړه. سودا به هم زه راوړم روړې به نه
ام تب واسر زی دا دکانداران واسر نه پوی ها او چی واپس راشی کنه سپویشوی کنه زغو پویشو ما خو خدای دا خلق ده ده پجبا پوی کی چه ده ده غم اخلاق شو منیجر سیب جارا ما خدای چی چا تا پیخه کی شکر دی چی پا دیو خبره خود پیشو ما چی زان دی ورطا میخه کی خواه زان دی ورطا میخه کی ها آئین آئین او او ای آ آ خان دیم تکینا دے کرچے تا بس تماس روز تقریر مکا وکینا کی نبا کنا مدا بس کنا دل جگر نظر کا ڈنڈنی نیے ناڈی دے دو ڈاڈی دا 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 ودا دے دی دا دا ودا دے دے دی دا دی دے دو کو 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 ایری دا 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 راشا کتاو دیگه ده ما خال ده تا خوز پنجابیم شروع که ده بلا جویا هر صدر جی شکر الحمدلله ولی خیر ده تا تاسو خوزه سی پی جنه بنیه تو باسا مالا کن سره مکو بایو او کسم ده تا خوزه سری تر خوالا که سره نوکری مکی دا خوزه امتیلا تا سره نزل که نوکری کم سریا دومره خبری سوک چا لکی اون شی تلا خوکو اپنو خلق بی خوکی پی وازی سریا پریده بر مونگا بس او تختی ده جولی خوی ده فزان کنه چیز غلط همیو کنه والیکم سلام پاپا یک سلوخه ده ویمه لیوانی کو لیوانی بیسی رو ده بیگنه آو بچی ده بیگنه بیسی رو بچی تا تپت ده چه ما ده بیگنه ده بیسی ولی رو بیسته ولی پاپا نوکران لب تنخواه نور کیسو نن لومبه تاریخ ته او روبی بچی اغوی تنخواه قابل دی پاپا قابل دی او کنه دی خو گورا کنه پل حد پوری بیا محنت کئی قدی آل کم خیر نگواری او بچی ٹک دا تنخواه باور کم کنه خود دوی تنخواه با مال راکه ولی داغی تنخواه با تالا ولی در کئی ها زکا چی اغوی زما دا کمپنی نوکران دی او زمونگ دا کمپنی دا اصول لی چی دا اغوی تنخواه با منیجر اخلی دا بچه پریسه که خپلی سوالی گو رای محنت با یو کئی او تیارا با تاسو کرای تیارا؟ آو کنا تیارا کنا سمرا با دا خبر علا با تیارا چر تو خرو دل تو خو محنت هم کو کنا ورش خوندیا اگه دره من راولا او ای منیجرا خپا که گا مو دا سلورم نوکر تنخواه با امتا تا میداوی تک دا جی زکنا سلو علاڑی ورزم یار به مرو بی بچی دا منیجر هم غره خل علی کی سړی دی دبل حق وای نه چی زما حق دی پاغه پیسو زما حق دی ها مونږ نه بیا څه غلطی شوی دا چې رو دی غوښتو
تا می تنخواه در گئی خدا منیجر وای چه تنخواه به مال راکه تنخواه منیجر سنگه خوالی والا چه دا سر والا مات تو بیال که ها زده سنگه ورد که یا لکا پریدا رشا دا پیسی دی وحن رشا ها پیسی را که پلال لیگه ما ها پلال لیگه نو پلال لیگه سنگه لیگه او کنا نو دا تا پس میکولو کنا چه سنگه ولیگه ما پدی پویکا کنا کی دا پیسی وز کورت سنگ استم پدی م بس پویکا پدی دی پویکم ها وا وا نو پپله یو سکنا نہ مڑے دومره لګو پیسو د پر خصوص کلی ته نشم دلی چی زانو شرم ابو دا سدی ولی سدی خو پیسی دی کنا نا پیسی خودی خو لک ډیری لگی دی کنا ها نو بیا دا سی کارو کا کنا چنن سبا خلق پیسے دا موبائل پر ذریعہ مستی نو ولی موبائل سا بینک دے سا ما دو کا کئی وکا مکلا اغیت ایزی پیسا وی ستا مو پلا سا موبائل شتا نا مڑے اغی غریبانان یا غی سرا موبائل سا کئی دا تس وی نن سبا خو ار غریب سرا موبائل شتا خو مون سرا نشتا اوہو نو پا کلی که خوبا چا سرا موبائل بی کنا ولی نشتا گولی ماما سر اشتا کنا پلار می داغه نمبر امرا کری ما سر داده جب که پروت تی اگر اتویر کرده که چر تو رک رو رک شی کنا نو بیاده تا تیلپون کوا نمبر خوی سشتا کنا تر آزم آسرا ایزی پیس شاب تزو پا کم ازو بسی رازه کنا سدو دادی چر کلار ما کسا کنا خبریں نہ بس سوچ گئی تا انکل پما ڈیری سا ندی گورا چہ زما مول پلان لے شو نو زینہ کا تے بچول یا کم دادا کا فرض ہو پتہ کہ دے احسان سا خبر ادا زے احسان کرا مو شنے ما او تا خبر لے ما تے روبی چمچے دا گورا دا ہی بس ما سر نہیں دی اے خدی کسے اے خدی اے سڑی سڑی نوکری ملو شیوا رشتہ نظر گل سر میں ٹیلی فون پہ خبر ہے تنخواہ والوں کا نا خیری میں اب خور تم در چکا خیری ہوتا خان نہ چھٹی ہوں والوں لاکھ لاکھ شکر دے او حیرانا پا دیما چی دی مازورو لدا نوکری چاور کا آگا نیک انسان سوک دے دنیا دا نیکانو نڈکنا خودے دی ورسر دیر خو کی ما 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 سپیر دی مصیبتونو نوکری وار کردی دا او گوڑے درو بی رشتے لد خمد دیدار خلق لاروانو دالون دانی دا پا گیرد که ناستی دا پیرا باندی کردی دی وی خلی دی آگا دا گیر دا تخی دری دی که دا خودے بنیادو باسی نو دا اصل ساتنی لالا خوب برای که کنا آونو ما سر خوب بلا لار نشتا نه بابا دا سی اونه که ازار برا تو کی او گورا بیا رشته پاسمانو نجوری گی که دیشی چی دا رشته زمان پا نصیب کی نوا دولی خبر دا اغی غلطی هایی پا کسمت ما چوا که اوگر دبان تیر شو نو بیا برمان که ولی ستا رشته دا سی دیرون واپس کری دی سو تا ما تا دا رشته پیغورو کو لالا دیلور تا رخیان ده
راسه کې تروري لږه روبي بچي نه پاپا ما نه ترول لپه هو نه اس مثال ورکو ما وې چې په قسمت کې دی نه څه به وکي پاپا هغه ته نو کرے نو نه واسي ګینه خپه بشم لالا لالا خیال دې ورتا خیال دې ورتا لوري لالا کې خبره نه ډیره خبره ما جوړا وا لږه ته وې چمچې څه چمچې نه زدا هي خورې ما او دا هغه لپاره کې تاسو خبره نشم برداشت کولی ګورا بچي ترور نه گزارا ور سلا کرے جا جا جان نہ ماشا تھا یا خدا یا پاکا دیر بد بد گئے رے من نہ نہ تو ماتا دوا یا چتا زمانہ دا پیسے وری واغشتے دا خو ماتا اس پتہ لگی دا یا غ پیسې زما د تنخاوي الکا چغه موا غ پیسې ما مور او پلار ته ولګلی ها او دې خوړې ها زما د مهنت پیسې تا او خوړې زه او دیوال ته وښو دیوال بسوق پوي او د خده بدبخته و مور او پلار ته مې ولګلی ګونګاو ګونګا مرا دے پوئی کا کنا یار بابا بابا او آ او بابا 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 یا بابا واما لا بابا نو خلو دے خوزی آواز دے نروزی خود خبر چی تسو ہے ہر سو چی کنا زمان پیسے مال را کے بس لنو منم رس تڑے کنو چا تس تڑے کے دوڑا خدای پاک کپ دا غوګونو کې سبوجه مو جین ختی خدای دا خدای د قدرت په ذریعہ روبات اوه میلو میلو په سی می مور او پلار تاسو ټول کنا سوق بو ته چری وای نا ته ما ته دوایا چې دا پیسې ته مال راکې او کنا دلی ونم دې ورته خو نه پایا نه پېږی کړیا نظر گلا معافی دینا غواڑا ما یار ما تا پتہ نہ وکھا شکر دے چھ دیوال پوی شو سوچ کړو ما غشان خکلی خو ستا ستر کې څنګه خشوي دا خود قدرت کار دی چې الله غواړي نو نشپوي او نورس او دا غجوان بدل کی خو افسوس چې تا غریب نه وې غریب سوک چې د مینې د دولت نه مال امال وی ناغه د ټول دنیا د مالدارو نه مالدار ترين سړی وي دا دې څنګه خبر وکړه د مینې دولت نه واو ستا سره مینا روبي یس
کوم خبرې کی خو مولي دو خو دې دو څنګه خو دې دو ما ته موایا چې وخت راشي نو تاسو باندې ویم یالا کسی بازا منگای منگای منیجر نظرگولا دو خوده خاطرو که یار و مونگا ترسو که یار و دانو کری پریدا چیز مونگا دا سختی مابتی و ظالم دو خوده نو کری و خدمتو نمونکو و تنخاگان تاسو خوری و را لکا خلطی سم خوزوا این خوده رستی را بندی کوم در بندی زلیوانیم زما مزغه خراب دی که زده نوکری پریدم زبا پیروزگاره گرزم بیا زاتیم زی زی کنی وامم داخلم وام زا بی خونه باسا بی خوتلو زی کنه پا خبر اولی نپویگی زکنه زکنه لکشاره اورم دانه چه زکشاره ناورم زکنه خدا ما خیلی روبی بی بی داره نظر گولا تا سنگا پتاو لگه چیز روبی دا تا چه کم عطر جمیل لگه کنه دینا ما تا پتا لگه دی بوینا چه دا با روبی بی بی دی دا عطر جمیل نا پرفیوم دی سپری لگم اسی نظر گولا ستا پا دی دنیا که سوک وخشتا مونگا سوک وینو ننو وخ بمسشی بی بی که خدای ستاسترگی ٹک کی نو تبا پی در طول و ناول سوک لی دلواری آغا جنجالی مورا پلار نا پس با تاسو لی دلوارم عزیزی نه خانده با نکنه خانده با دیر نکه با جواب برا لراکه تا براکه کنه جواب ما خیال او شرمیده بیاو تختیده ده دیر خراق بدده چه او شرمیده و من دکیرانه نو لگه خو سره او دریگی چه او دو خبری خو سره او که خبری برا سر داسه که یه جیبه گوند یا یه رونده مکن یا لانو رسترگی که میتیب که نولی دلی خو بمیده چی دی روبی مال دواده پیغور سنگر آکو ویل آلا تا می گورا اڑو سیور تا اونوی و دی زنینه چنچه تلا گورا چی داغی طرف داری کولا و خیر زمان نومم زرینه ده زرینه زو دوی تا اس خیل چی دواده خلق سنگر کئی زخ لازوان جانیم سا گوده خونیم تا گورا چیز دواده سنگر کوما نوکر دے تنخواہ اخلی او چی تنخواہ اخلی نوکار بم کئی ہاں تے تو آیا چلاشا او کچن کی لوک وینزا دے خوب اس یو خودے پوئی دا زمون دا وس کار نہ دے او بس اللہ دے اے آ لوخی وینزا لوخی وینزا بودان بارش کم اے شمکور ایسا دا سپای کوم نا بینی منا دے خو نو پوئے گی اس پا لوخی سو کنزی لوخی و سو کنزی پاسا امون بھائی امیدو دا تو اس دوادہ اثر سنگو کم دے خو سم دیوال دے زرا برا نشین گی خوزا ما پر یو خبر بار من پوی نشین خوزا ما مگا تا با دوات آفرو کما آخت با اویا ما درس با درون به درون هم مات شی درون دان به زرم مات شی
خوله خوځي او خبره نه کوي. خدای خبر چې څه وي ټول لیولي را یو بیژمي. السلام علیکم نظر ګلا. وعلیکم السلام بیبی. داره ته وای چې ته کومه بیبی؟ روبی بیبی خو د اواز نه پیژنم، ته خو روبی بیبی دی، نو ته څوک یې؟ زه یې ترورې یم. ښه ترورې وایه که نه، څنګه یې؟ ښه یې؟ دومره دې ماته شه، ما خبره کوله. جی حکم کوه. حکم درته چېرته کولی شم، خو یو خبره کوم. وایه وایه بیبی وایه. زه شرمېږم. دا خو ستاسو د ټولو عادت دی، هغه بله بیبي دې هم شرمېږي. ته واده ولې نه کوې؟ ماله دې هم شرم راوستو. حفیجي صاحب له به څوک لور او خور ورکړي؟ او که د چا خور درته دا ووایي چې زه راسره واده کوم، نو بیا څه ووایم جینو؟ خو مثلا د چا خور؟ ستا د خان خور. ما د خان خور کومه یوه؟ زه یمه که نه؟ داسې وې بیبي، ته خو زمونږ مشر یې، چې څنګه د روبي ترورې داسې زما هم ترورې. تا خو مونږ د بچو په ځای. ترور د بچو په ځای؟ زرک شه مړه، دې شکل ته دې کتلی دی؟ زه په سترګو ړوند یم، نو شکل ته به څنګه وګورم؟ زه مړه تا له به لا څوک جنۍ درکړي. بله خود را له واده پیشکش وکړو، اوس وایي چې تا له به لاسوک جنۍ درکړي. هرې دې خبرې ته دې وګوره. کېنه کېنه، زه تا سره خبرې کوم. خخه پوه شوم پوه شوم. شکر دی چې زما په خبره باندې ډېر زر پوه شوې. ته زما خوښ یې؟ ما سره دې نه لګي ولې؟ ما څه چل کړی دی؟ نه مړه، ته زما خوښ یې؟ پوه نه شوم. زه تا سره واده کوم. ما نه هم پړده کې، زه خو د دې کور نوکر یم. یسپېره مړیا، زه د دې کور مالک جوړوم، او ته وایې زه نوکر یم؟ څه پوه نه شوم. تا خو د خدای پوهېږي. ها واده زمړی مال خواسم چالور فور نه راغله. ستا دی دور ماته د واده پیغور راکړې. بس ما واده وکړو. ها نو واده دی وکړه. اخم کولا سره دیوال دی په نغاره بې خبره. اوس په دې ما سره تالي ته ناست کي. لالا سر په مخ وګوه، بس اوس چې هر څه دی زما خاوند دی، سلامي ورته ورکه. سلامي خو به ورته اوس زه ورکوم. تاسو خپلو کې خبرې کوئ او زه په دې کوڼه باندې را باندې کوم. بي خو باسا، هر وخت کې مې بطرخت ولاړې خو لږ لرې ودرېږه که نه. دا تاسو په څه جګړه کوئ؟ دا جنۍ به څه وایي؟ جنۍ به څه وایي؟ ستا خدای بي خو باسا ووایه چې مور به مې څه وایي. دا جنۍ ده که مور دې ده؟ دا ړوند څه بکواس کوي؟ دا خو شکر ده چې دی اوري نه. پاپا څه چې کېدو هغه سې مشو، بس ماتې که. او ترورې تا خو قسمت ومنلو که نه؟ دا ټولې د قسمت فیصلې وې. دا ستا واده چې لټ لټ کېدو دا صرف او صرف د ده دپاره، ستا قسمت ده سره شوی. انکل روبي ټیک وایي، معافي کوي. خانجي اوس خو ستاسو هسې م خپلو کې رشته داري وشوه، اوس خو م سزا معاف کوي که نه؟ منیجر صاحب ټیک وایي خانجي، اوس خو م دا سزا معاف کوي. ګناه هم معاف کوم. اوس خو د یو نوکر کمی شو، یو نوکر خان شو، او تر کومې پورې چې بل نوکر نه وي راغلی تر هغې پورې به تاسو دلته نوکری کوئ.
دا ولی وی؟ ها؟ دا دی سوک کولا؟ ها؟ و دیو ها؟ من بانده دی سر و سر یا خیر دی نظر گولا دا غصر تو که یرانو یرانو بس تو بای کمانو آبا بودا بودا آبوا نخده دی بی خوب آخنو هر وقتی می پا ترختی ولاری نو پا چو تو کمان خدا سکه اوسه پا منگلا تو که لانگی تو که وی غصه تو که پا آرام شا حوصله بانده شا مطلب داری یالا سه شده چه خودی خوب می اولیدو سریا خودی خراب خوب می اولیدو سنگ خراب خوبو خوب که می اولیدو چس پیر گلگی می بلاو خوڑو زمڑی ستا زامن پخ پلا بلا گاندی اگوی تا بلا سنشی ویلی نه نه پتی نشتنی چس چندی ایسم نشتا مڑی ستا زامن خو خوشحال دی نو کری کئی اتشا داو گورا زما خور زما او زما دلور دا کستا کونه سر وادو که جنبیلی سر اینو خان اغوی خو تا ماف که کنا اشتیه اوی کنا خانو ماف خو میکنن خو بدل خو با تی اخلم کنا دا سنگا مافی دا خان چه بدل تی اخلی دا خو سمافی نشوا تا باس ما تا چلخه چه مافی سی من جونیا تا چپ شای لکا خان پا غصه که ده خو خان تا ما دا پوی که چه بدل پا تی سنگا اخلی زبا اوس هر آغا کار کوم چه زما خور پی خواه پا گیگی او دا غی دا قصد بیکوم مونگا ستا دی کنات خیل دی هم دا دی سوک هم پام گوره تا دست کارو نکه کاش چه دا جبا خودی تیکوه چه دا این اون آن خودی نکوله کنه چه کم از کم مون خو پی پویه دی خو صحیح کنه اصی او خبرم کنم یرا چی لوی دنیا دا کنه پا دی که خودا سی ملکوی چی دا سا دا جبا بانی با پویه دی این آن اون آن خو ابا دا دا اصی گونگا یا خبرم کنم تا دی کنه پا واده که خو مونگا رو سا خوشالیو نکن دا زلی میوی مرا چه ستا پا دی جبا که پا که او سندر ہوئے ما او ای آ او ای ای آ او آ او آ ای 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 او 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 ای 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 او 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 ای آ ای او ای ای آ آ آ او آ ای ای آ او ای ای آ آ آ آ آ آ ای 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 او ما ما کی نگو او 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 دیم خواب شوی که دما پا جبا که سندره ولی ویلی دیوالی تو گورا اور داز کار کول پا کاری چا غمور و پلار خبر کم ولی ماما تا تیلفون کوما چه دل دراشی داز اللان جوانی ووری ترور خلالا دکونا شوا رو بیگه او جڑی کا تا تا چاویل ترور غصا کا تا تا چاویل ترور غصا کا سو تی بوتی وی زرمینی که ترور وعده شوا نو داسه بده خبره خونه دا آسی یو خبره ارتا کم رو بی کچری دا پا داسه امتیان که را گیره شوی نو تو چا سر وعده کی گونگا سر او کرونگا سر دا تا سگاڑی وڑی خبره که مره مازغه دی پزه دی اسی مثلا کنا زرمینی دا پتا سچل شده دیو اسی که دا تا پوست تاما نکڑی وی کنا نما بڑن خوب بولی کاش کسترگی ٹک وی که غریبم بی کنا نما باو سر وادو بولی او کچر دا خبر زو کم نو بیا نما با مجبورن
ګونګي ته غاړه کړې او که ته په بن نه خفه کېدې نو بیا به ستا بن وي. ښه بس اوس دا فضول خبرې دې بندې کړه، غرمه ده، ما له خوب راغلی او ای دم لګه ویده شه. نظرګل ځوا تاسې څه خبره وه چې موږ دروغ وستو؟ سا صورت شه بابا ویم درته. هغه سپین ګل دوی مې نه ښکاري، هغه څه شو؟ بابا زه څه پوه نه شوم بچیا، چې دا ته څه وې؟ ادا دا خو د بیبیو دادا راغلي دي. ستړی مه شه، ښه ده شه ترورې. دا دې ترور نه ده، انګور دې ده. څه انګور مې ده؟ دا څه وې زویا؟ تا د دې کوڼا کارونه دي کنه؟ د مور همزولې ښځې سره یې واده وکړو. په زول خبرې مه کوه ړونده، څه دومره عمر خو مې نه دی. خبرې م نه اورم خو څه پوه شوم. څنګه خبرې نه اورې؟ اوس خو مې د غوږونو ډاکټر نه راوستې، ولګوه په غوږ کې هغه ماشینه، د غوږونو اورېدو هغه ماشینه. اوس وایه زه خبره اورم. دا دې څه کړي لبړه؟ واده مې وکړو، که په عمر رانه زیاته ده نو مالداره خو ده کنه، د دې په وجه خو دا دې زه خبرې اورم. خبرې خاورې، خو دا راته ووایا چې دا څوک دي؟ دا دې د زړې خور سرګنې ده، زمونږ مور او پلار دي. خخا په خیر راغلې، خوشاله اوسې. خو خفه نشي، زما د خور زما د اجازت نه بغیر ستا د دوی سره واده کړی دی. واده مې کړی دی، څه جرم مې نه دی کړی. او ستا د لور چې دا ړونده خو وخت دی، خو په الله کې رانه سره واده وکړي، ځکه چې دا اوس زما سکرګنۍ شوه. څه څه ستا د وجه به اوس زما د لور واده نه کېږي؟ ویم ستا د قصد ما د خپله لور دې ړونده له ورکړه، او دا لاسه کې د خپله رویره به م وله ورکړم چې دوه ښځې شي. سوده دا لاسې د خلک دي، دوی جوړې په خپلو لونو تن دي. پرېږده چې فرېږي. او زه ور دي رور ته څه ویم او که نه، خو سخر خواښې ته ویم چې روبي به نظرګل ته نه کوي. بس هسې بس، ما لور ورکړې ده، ته پکې څه وې؟ دا څه کې خان، زه خو غریب سړی یم او ړوند یم، او بیبي خانه ده، نو توس روبي بیبي ماله څنګه راکې؟ ویم زه یو پښتون سړی یم، او پښتون چې یو ځل جبه وکړي نو هغې کړې وي. ما لور در کړې ده او در مې کړه. بس که ته غریب یې او که ته ړوند یې، زما زوم یې، او ای دا هر څه خو ستا دي که نه؟ وروره زه ستا له جذبې قدر کوم، موږ ډېر غریبانان یو. بس مې کوه چې وې نه کې. مې کوه ټیکه را ټینګه که پرو دننه نیځې. دا راته ووایه چې دې پیدایش ړوند دی او که اوس ړوند شوی دی؟ دا پیدایشي داسې نو، دا مونږ اکسیډنټ کړو، نو ما او ښځه مو بچ شو او دا درې واڼه دغه شان شو. د دې علاج کېدی شو، خو موږ ډېر غریبانان یو، د پیسو د لاسه د دې علاج پاتې شو. ته بې غمه شه خورې، د دې دواړو علاج به زه کوم. او د دې کون زوی مې؟ د دې کون علاج به د ده ښځه کوي، د دې هم زموږ جایداد دی. ما ولې علاج کړی دی؟ خبرې اورې د خیره سره. او د خیره روبی بچی، ستا په دې رشته خو اعتراض نشته کنه؟ پاپا ستاسو فیصله په سر سترګو. ګوره تا ته ګوره، ما اسپتال کې دا خبره کړې وه، دته مې وینا کړې وه چې دا سترګې به زه اله کولوم چې مخې ته مې مور او پلار ولاړې، نو ته زما خبره ولې نه منې؟ ولې نه منې؟ زه به اول کې
مور او پلار گورم اگه نفس با بینور دنیا گورم تاسو یقین او که چه پاس پتال کم دا لانجه دو جوڑا کرده و چه دسترگه نکولاوم نکولاوم پس موسیبتون می بیاد دفاته لرکلا می گورا پا دسترگه دی خدای مکه چه در نقص نقص پاتی شیوی نی پا بلانجه با وولو گورم خامخت مور او پلار بلال بی بس اشتا پس نقص نو کنه نا پس نقص نو کنه نو نقص چه نو نو بس نو کنه اس بزو مور او پلار پوڑان دستر کے کولاو ماو یرا بس کولاو یہ کہا اے ہاں کولاو کا بخامہ خوالا دی ہاں موری بابا سما بچی موری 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 بابا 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 زان اختشی دای بابا ندی بابا ندادی دایما دایما بابا گونه جو خدای پاکا دا متکور خو زما پلار نه چکی هم کنا مام دا سوز بولو اوا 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 زمارون دا کڑا رون میں سوک دے کڑا دانے اللہ شکر دے خدایا ٹول دنیا بھی نم امور سوگدا دیکھتے ہیں دادا مردار دادا روبی ترور دا گنا مبارک دیا اس دارا تو ہے نظر گلا چھ پدا ہے ناس تو کی روبی کمایا والا دادا دیرا نظر گلا دارا تو ہے چھ دادی سنگو پی جاندا دامی دا اتر جمیل نو پی جاندا اتر جمیل نا پرفیوم زمارا طرف نہ ٹول مبارک شاہ تے نظر گل ستر کے ٹک شوی او دروبی او در نظر گل وعدہ کیگی لیا شی بچی لیا شی زما یو بلا خبر امور تے گونگی علاج بم زکم اگا دل تن کی دو اگا لبز علاج بار ملکی کا خیری کو اللہ اللہ تاسو خو خپل فیصله وکي او زمونږ د آزادۍ فیصله مو کوي کنه ملک چې منیجر صاحب ټیک وای جی نن ډیر د خوشاله خبره ده ځکه چې زما د لور واده دی تاسو د نن نه آزادی ډیر مننه ډیر مهرباني ملک صاحب ډیر مهرباني شکر دی خدایا او زما یو بل ضروری خبره مو وره تاسو نه خبره دا زما رویره چې کومه ده دا چې خمدو دارا ناوې ده دا ما گونگی تا ورکلا لالا کچرت زما د خپل له تا سخت خبره وتی نو ستانه معافی غواړم خوري ما معاف کړی ایس خبره نشته ته زما خوري ز ډیرو داسې چلی دور و دي جون دی چې په خوشاله تیر شي نو ډیره خبره ده بارک بارک بارک